لري قیمتي بوټي دي کو بوټي په غرونو کې دا وشي د دې تخم نشي چې د دې تخم ودا ودوم راغره نه نه په خوا خلکو به کار شروع کړو نه تخم ان په ګوډ لرون دا غټي چې سړي دا شو شو کو ګوډ ورو کو خارو د تروالو لا سار چرانه به وچی په غزه باندې څه شي باندې نو بو کول نو وای چې ته دا وړي خپل نه دې دې نه به تو بو ال رو باسن او وړي باندې نه کیږي به کرا وای الله در کوي او به لرزا ذکر تو من وی دې دا شان ته دې کرا او فراق الله بني اسرائيل لور کو سبه ور کو صحابه چې کتل په ګټو باندې په پاون باندې دا سي انا غذا پرتنا سوشیتی آر کے بھی کسی لئے خواگو خواگو اور پی پوازو لگی یخنے کی گرمی کی جکری اسکریم دا اسکریمون اپراتی دی غوار پا گاٹ اپراتی دی پا پاون اپراتی دی زن لکھ رتا تھا کپا خلائی تا تھی بجب ایتا تھی کپا لاسوی توگی اوخرا اوخرا زن لاسونی اول پرمو کو بریتان را کا کرتا کرتا لاسونی ذلو تا بکا جا تم نردی انا بیا دا لوخی انزل غواری انا اغا جارو کول غواری نا دا سرخوان تولور غواری خوانی اغما المنا و څنګهو وې د غوین نه خوګ د کوچو نه سپین د پوی نه سپین او نار په خوګواله داسې او ستاسو سوی وې تورنجبین د من نه وګد نه دي د کیوم وګد دی ګرام وای تورنجبین څه شي دلکا نو دې به داسې اتګ زیاره غون مونو داسې دي داسې چی دي نو په وړاندو باندې المنا به کړهو خوراک بے کراو اعلا قیمتی خوراک ایس کریمو میں در کول اگر تشیئے جی دا کم ارکی ویچی بلن تکلی سب انا دا خدا سی در وید در کول ہوئی ایس پکیتنو المانا کیلو وصلوا ازر کول میں تاثرہ غوخیتن رضانو صلواتن مفرد دے غوخا دا غوخی ضرورتی کنا دا سی دون چیو خوری نزروی دے سری غوار دی غوالے پکر جاتے روز پرولم غوخه ورکړه غوخه د نوړز نوړز د پزند سر کې په مرغو کې د نوړز مر به زړه مرغې نشتی دا غوړه چې اسمان کې وریاف قدیږي دولار شذر په غنمو کې داسې پریږي سترګې په دې کې چې تندر کې تاونه لګي د یارنه اګه ګړو شو په اوا کې او چرته په دې شي نو ټول راوړ دی په لوري وړي چې په کې مړ شي اته به سودې شي کاریان یې ځکه نشي دا روزی کی پسلی تنی زی چواریسی دا روز شروع کی گی اصاد کی لگی نورزان و سیولن راشو بغنم کی کینی پڑ کی دا فیدا منگا باری مامن تر و رسول کاریان لاشی جالون و سخی اگده جالون دو تنه دری تنه آیا پا دی غنم و پا دی دشت دا پاس خور کی دا پا کی تگردی نورزان نیسی رو باشی دینا اگو دلان دی پراتی دی آلمان دا روزی کور کول چه دا دو زلون نرم چه زلون زنگ شوی دی سنگ دی سنگ نو د دې نرمول په نرمه غذا ورکې چې زړونه نرم شي هغه کله نرمې ده نه نرمې دونه په غوږ نه نرمې ده اپرېشن وو دیو چې نه ذکر کړو اصلوا در کړې مې تاسو له غوږ نه لږان غوږ نه لږان نه لږانو قیل العسل واحدة صلوات ابن هشام پر سیرت کې دویم جل دو درشم مخ باندې روایت نقل کی دے دونوں عالمان و صلوا العسل او دا روایت دے ابن سیدہ ام دے مشہور لغوی عالم ابن سیدہ اغم و صلوا العسل ادر کول میں در گبین بے کراو خوراکم و خوکم ویلی میں اخرائی دا انا آغنا چی دن بکردنا نو دو زیادہ شورو کو دے امیان زی پرے خو ماوی اخرائی صاحب کتاب ممانائی چی دمرو روپے بور کل دمرو روپے اتاولو کے میں دے کٹھو کے ما چوئے زوخ وخ نه تیار در کوم نو دو بی دینی شروع کا بغاوت نہ زوال تیار علما نو ویلیو ما ظلمونا پدی بی دینی نقصان نو کزمنگا ما نقصونا شین زمای سنی دی کم کری لیکن نقصان نو کلو خپل زان خوراکونه تیر منا شو او بو خپل زان چی جاتا ہے کون نعمتی ذکر کن ازلال الغمام ایتا والمن والسلوام ویس قلنا قلو هادی القریا سزا یاد کئی چی داونی امتون ذکر کن او پیخی سے سزا یاد کئی چی بیلیو دن نسو داو کری دن نسو ری کری تا وی منگل خوراکون مختلف پکار دی یو خبر داو دوی مدا پا بیابان باری منگل سونا سو دخار ندی رو وفکو داولنا پا پر جذبو دی
روس چې مراد ته ونرسي نو جذبه ختم شي نو پیغور لیډر لور کوي. موسی علیہ السلام سره په خپل اراده وتی دي په خوشحالۍ وتی دي خو چې کله مخې ته تکلیفونه پریشانۍ راغلو دا غځای نه دي راوښکو ستو مخې ته وښکوتو شی نشته د څه وکړو مونږ ولې رشته دي کلي ته ځکه دی چې جهاد وکړو چې دننه شو ته صوفي صاحب وی راځی غذا ده چا ته یې لاس نه اچولې نه چا باندې زور راوستې خلک تیار شو جهاد نه ووتل واوړېدل اخوا غو ته مړه کېږه په خپل ځای کې نه طالبان اجازه وکړي مه ځای د خپلو خورځنې مونږ غذا له راغلي لا ظل تفرق و یادی صبا څوک په یو سوړه لاړو څوک په بله سوړه لاړو تلي شهادت له غذا له تلي څو واپس راغله او څه شهیدان شو وي دا صوفي د قوم خلق وه خلق وجل صوفي صاحب د قوم خلق وجل دی پرېدو به یې نه او حکومت پې هم دا راپورونه جوړ کړي د قوم خلق دی وجل دی تا ظلم کړی زیاتی کړی دی نو دا تپوس د صوفي نه مخکې د محمد رسول الله نه وکړی صلی الله علیه وسلم میدان د احد کې د قوم بچي وجل دی اورې تا وجل د قوم بچي اوی هغه ته زیاتی خور اوی هغه ته دوکه باز چې ایمان هم نور هم ختم شي دا تپوس د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وکړی چې میدان د بدر ته نازولي وختلي لخت او سخیر اگت او اصلا سخوم نو تاولی وقتی لیم صلی اللہ خونت مقابلی لان او پاگی که توار رستان یا دیر رستان شهیدان شیو دا تا ظلم کرده دا تا پوستینا پا نور جنگونو که پا غزوی موتا کی تاو کاج دا سنورو که دا اعتراض که خصوفین ان تو کئی دا کافر دا اعتراضی پا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نبت لکن قام چاو تا پڑیا چول لیچی تلاشا تلیل پا پر شاو بانی آن تیم بیا بی امری کلی دا غیر ندامانی دا امیری ندامانی مونږ ته حالات بیان کړي چې څوک دلی دا هغوی نه ده منلي الله له شهیدان شو څه جیلیان شو پیدا کار صوفي وکړو ناس هغه چې دا ټول پاکستانیان یې بیلې هلته دلګان مردار شوی نه کوبی کړي ټولې چې بیلې دا ورته خبره نه ده غذا کو غذا کو نو ازادي ده چې سزا دغه دی نه بیا روغ راځي غذا خو دی چې بل وژنې ته به ورسره مري او پلار لېږل ته نه پلار ورته دلته پړی وال ناچو چې نه بځي بیا رور ورته دلته پړی وال ناچو چې نه بځي نو خو پرې خو دې دلګانو دلګانو ټول خو نه په صوفي را تاوان په صوفي باندې اوس هم دا پیغور ورکړي مولا یې د کلي نه شړل دی شرینګل کې مولا د کلي نه شړل دی وایي تا کسان ویلي هغه مړه دي زمونږ کسان دي وژل دي اوس هغه کلي ته اچېدې شي راتلې زما سمې نه شي خپې مې نه شي چې زه لاس م کړه زه ته چل وښیم دروازې او ته ستوري په اسمان کې وښیم چې خپل ځان باندې پوه شي ایمان باندې او زما ته سمې نه شي بل څوک نرسته نه چې راشي په خبرې پوه شي نو دا پیغور په خوانه را روان دی مخکنه را روان دی موسی علیه السلام ته سلام دی تا مونږ را وو کوته په زور واخ کړي او ته په سر راوته ا چر راوته او تکلیف را دی نو تا مونږ را وو کو دی ما را وو کې خدا ته زم خم دی خار لزای لا شه دا قبضه کوي ازل تقسیم کوي او تخلو عاد القیا یا کچ میرودن نشه را کړی تا یو خار یو کړی تا نو خرایته کلو من طیبات ما رزقناکم ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم ورأيتنا تكم دي جساس وخوض غنيمت مال كي قانون هم داري كنا تقسيم ندي شئ لا عمر ندي شئ دي تقسيم اولو جمشي لا ندي سو خواهي شئ غفرا جامع دي تغني شئ جامع واقعون دا وصلا دي ختم شئ دا وصلا دي نواقنا اس دي نشت شئ اس واقلا گاڑي دي روان شئ دي گاڑي واقلا وچه کلا تقسيم كي دي اعلان شمال لغنيمت را جمع كي سد صحفاتی و اطول رو را جمع که ابیا به تقسیمی حتی الابرا ستنو بیا چه واخلی نو خیانت ته تار چه بیا واخلی نو خیانت ته صحابی تسمیع غسته وی دو سرمن تسمیع به خلق خودان سرگردوری چه سفلش لیگی نو پیزوان بوتا چو نغای غسته وی نبی اسلام منادی اعلانو که چه سخت صفاتی رو را ده ده سوچ نو دیتا مار تقسیم شو ده ده فکر شو چه سوره ده تسمیع خون شریکی وی راو یا رسول الله ما سره دا تسمی پیدا شي دی وی شراک آنی من النار دا دا دو زخ تسمی دی وزا سر ساتا چی تقسیمی دی تانی دی اوی دا وزا پا چا تقسیم کم قوم دا کم زیر آلم تا پاتی کرلی دا دا جهنم تو تسمی نا چی دا ساقا پاتی و نبیائی راوڑا جمع کر گلو او صحابی مشک مندلی و گوڑی دا گبینی مندلی و وی قسم دی کچالتی ورکم زبیدان لا یواز قرون نبی علیہ السلام باور دو وی خندلو خود در نیجی تبا یواز نو خوری خورا خورا چی پاتی شوی وازی مندلی دی وی خورا چی پاتی شوی بیا غنیمت کی ورکا چی حکم دادی دی قلو من آت شویتم رغدن پریوان خورای حق صاحب پکی نشتی او دن نشه تاسو قانون بدای طریقا
تردی بھی مخ کی ذکر کدی کڑی لاشا پریوانا پریوانی دا آر تو پکی تشتے چیدے اولا لاشی نو اسو تا قانون خود گورت ندسی ندی وادخل الباب سجدن دن نشای مصر حت را دیارا که تابید حکون اللہ سجدہ پا حالت کے سو تیرے دیشی مجاز متعذر حقیقت متعذر تعذر دیکھئے دے چی سجدہ دی ہوتے دیروان شوی مطلب سے شیرے یقینی و متعین دیل تک مجازی مانا مانا منقادین سر تیتا ان کی حکم دا اللہ تا قدسی حال دن نشای دا سنے چی کری تا دن نکے گی او مخ کی فوج دے دستا فوج روانا دا روسو خسر دمان روان دی بین باجی یو دوری دو بھائی جی لستانا پا کستا سوازم عمر سیگی در تغای تا چل دا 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 دو دخیدی ابل پا طرف کی باجی نی ولی دا پس پیلے گئی ہے زشل لے دا فوجی بین گئی کی سرکاری ازاد دے اوز خلو الباب سجدن دن نشای جماعت تا علاقی تا دی الباب سرحد تا بید حکم دا اللہ دا سنی چی بودم گیرے دن نشای پا گڑا دن نشای اپرولو چگو پٹا کو دن نشای اپا بیدتای برمان لگر دن نشای جن کونی ولوان دن نشای سجدن اللہ دا حکم تا بیدار یا الباب نمرات باب القبب مداری کوئی چه دن نکی گئی نو پا جزی دن نکی گئی پا تکبر منائی اچه دن نشای نو اول استقبال اول تعظیم بده جماعت کوئی دن نبی علیہ السلام عمل شرح کوئی فتح مکه کی دن نکی دو نو در رسول علیہ السلام تو رو پا گوی مبارکا سری دم رکا تا کرو چی دی اوشی پا شاہ بانی پروتو دست دا جزی نا دا شکرو پا جزی بان دن نکی دو تکبر پا غرور نو ادیو جرنیل لکھلے نخطیلیو الیوم یوم الملحمہ الیوم تستحل الحرمہ نبی علیہ السلام نا الیوم یوم المرحمہ الیوم تکسل کعبہ نن در رحمتون رو در مستی رو ندا چیزتون رو بختمو چیزتون رو پسی گو پاتی گو بای پسی گو بای او نن در رحمتون رو از دا نن در رسل نن در روری رو از دا دیو بر سر در روری در جور چی دامون ول دیو بلن برا ورشو ادیو بلن پشاشیو نن با دیو بر سر روری کو الیوم نو نوزه پا عجزه باندی نو نوزه پا انقیاد باندی رسول علیہ السلام سے کعب مکیت تتلی اول کار آنا دا کعبی دا صفحه کردی سره را گوخ بی کنجی را کا تینا پا مخ کی کالی کنجی گوختا غنوار کولا دی کال بانی بی کنجی را کا اغا غلی شو علی شف شو کنا وار کنجیو باسا وی مور نتا پوس کو مور للار بی کنجی واری بچی واری نکی وی مرگ دی واجی نیمی پوس پا که بلی نیش دی وی خواج نیدی وی وار کا کنجی رای کنجی نبی علیہ السلام لور کا پا خفکان مانی پا دارمان زبان دی اپا غط و غط و سرگو تا خفا کتل نبی علیہ السلام وار بیرت که دا کعبه معظمه دن نشو کعبه پا خپول و لاسو جاگو کرا پا خپول و لاسو دی پا کمونزو که دو رکاتا یا سالون رکاتا او دا غیر روز تو روات دا کعبه پا درشل او درست مخلوق رو طول راون کرده سد سراو کم وی زمان ستانه ده ده خوار رو ده خوار عزیز تر برو چه پا خپل عزیز دیلاس برشن و بیدیتی نکی نگای معاف کی زمان ستانه خوارا تم ده دیده وی لا تصریب علیکم اليوم بس خلاصه از ابو فانتم الطلقا تا سما ازاد که ازای خلاصه که پری خوال یوما یوم المرحما نو چه ننوزه خار تا پا جزای ننوزه اچه دن نشه نولم بیل جمعت تا دانو رسوه ده اللہ ده کور عدب پده که جاروی کے پاکی کے گنگی و پکیتا عبادت پکی ہو کئی او جماعت پر اسم لکی از جماعت نخپل اعلانات نشر کول شروع کئی پیغمبر اسلام دو جماعت نے اعلانات نشر کری او پی جماعت جدن نشے او وقت دمانده دے نو پو جماعت دا پاس بانگو ہے بلا تیوخی جا پا دیوالو درے گا دا کعبی پا سر ادر دیو اللہ اکبر اللہ اکبر کافران و زامنوی شکر دے چیز من پلاران مردی کجوندے دے ادے توری خدی دے کار د کاگی د زوی आवाज په کعبه د پاس اوره دلې هغه ورزنه چاو دی ابن تو ابن الصودا د توری خدی زوی आवाज اوره دلې نو هغه ورزنه چاو شکر دے چې ما پلا مند صفوان او صفوان چې امیہ مړلې خوشو چې دین اخلاص امیہ وي چې اخلاص وی وي چې دین اخلاص نو دا اعلانونو نشر دا به بیت د جمعات نه کوي بیا اسمبلی بستا دا رسمی اسمبلی نه د مسلمانان د شورا دی د دین دغه ابو جماعتی د جماعت کې وکړ نو د بیت الله
او دو جماعت ادبو کئی ادخول الباب دن نشای عبادت خانی تا در آلاقی سجدن سجد کون کی پدجال سشے دے بیا حال مقدرہ مقدرین السجود پدن نشای جماعتون تا پدجال چیرادہ استاسو اندازہ استاسو پکی در عبادت تا کور تحییت المسجد تعظیم دو جماعتو کئی او دی سرا عمل امداسی یو عجزی ادویم عبادت درم قول وقول حطت وای گناه معافی ده گناه اونو وول معافی نسأل حطت مسألتنا حطت زمون سوار اللہ استانا ده گناه اونو معافی ده جهاد که با زمون نغلطی شی نا اللہ زمون گناه اونو مونگتا معاف که حط وی ری جولو تا ختمولو تا وردولو تا کمولو تا حطت وای داتکی وای د دې ټکی معنا زمون ګناهونه ورګه زمون سوال دې ګناهونه ختمولو یا حطت تعبیر دې دا کلمونه چې ګناهونه په ختمي کې غاره کلمه کې نو زکه چا لري دې استغفار کوي نو صحیح شو حطت دې چا لري دې لا اله الا الله نو ټیک دې لا اله الا الله باندې ګناهونه ختمي چا نور تکړي دا اختلاف د تفسیر والو اختلاف د نوع دې اختلاف دے تفسیر دے دے تشریح دے اختلاف دے ضد ندے چا لا الہ الا اللہ ویلی دی چا استغفر اللہ ویلی دی چا حت و تن ویلی دی دے دری وار کے اختلاف دے نا دے دری وار مطلب دانے چی دے سی تکے چی گناہونا کی معاف کی گی اس قدائے ویلے چی یو ویلی دی چی لا الہ الا اللہ ویلی بل ویلی دی چی نا گڑے گئے وار نو دا اس اختلاف اختلاف دے ضد دے اختلاف دے نو ویلی د فاعل مثال ویم فلان کے نو بلوی د فاعل مثال لکا فلان کے دا اختلاف دی نا داول آغا مثالو نو خود دوا دریو لو خود زد بالی چی د فاعل مثال سرے لکا قام عبداللہ کی عبداللہ شو بلوی رعیتو عبداللہ لکا پا عبداللہ شو در رعیتو نا پس دا د فاعل مثال لی نو دا استازاد دی دا اختلاف دی یقینا او دا اختلاف ندی مفسرین یو مطلب ذکر کرے رہے وایا دا سی کلمہ کہ معاف شی گناہ اور استاسو نظب او بخم تاس غلطیان استاسو زیادت و کم درجہ رکھو کہ ان کو المحسنین صحیح چی کری دی خطائی نہ کرے دا او درجہ ہو کتوں اچھا چی گناہ کرے دا او گناہ ہونا معاف کر جہاد کی دا فرض کر نیت صحیح اتباع سنت دن نکید المفتوحان اقیت پر عز انکسار بائیں مبتوحا علاقه تا دن نشی نو تعظیم دا شعائر دا اللہ او مرکز دا دین بیت اللہ بی اشعات بدا غده نکی اسمبلیو آلو ما غده دا دین دا مسلو آلو ما غده عدالت و قطریبو ما غده دا نزید المحسنین نو ویلشو روکن رو دا امام دا خبری بیداغن چو ویلشو رو دوتا بدلا ظاہر بانی اشکال لے پکیتا بدل کا ظالمانو خبرہ بے داغی نا چی دو تو ویلے شیوا مطلب چشو چی کمو تو ویلے شیوا آغای ندا بدل کرے آغا پا زی پاتی دا خدا آغای نا علاو نور تو چیون آغای بدل کرے نو دو نور و بدلو رو خجورم نو چی تو ویلے شیوا آغا پا زی پاتی دا نوری خبری شروع کرے بدلی کرے پل جن کی نور انقلاب راس ناغا دو گنا نو چی کمو ویلے و آغای پریخی ندا اشکال لے پکی علمان مطلب ذکر دی فبدل الذین ظلمو نو بدل کا ظالمانو ویلد اللہ بغیر الذی قیل لهم ویدہ بدل دویم مفعول لے غیر اقو اغبی سر رضی بدل تو ساعت بالقلم خپل گرائے میں پا قلم بدل کر دو مفعول غاری اول مفعول شخصر تو متعدی دم مفعول پواستر حرف جر سر راضی بے سر بدلتو بالاکرام الاحانہ بدلتو الاحانہ تا بالاکرام بدل میں کڑا دلہ دی عزت پدے بیزے تھی بدلتو قلمی بالکراسا قلم میں خپل پکاپے بدل کر دم مفعول دبا سر غواری ناغا دم مفعول ذکر شہر غیر خوبات حضر شده حروف جار چه قرینه را حضر شده لرکی گی چنه ضرورت نی اصل کلام دسیو فبدل الذین ظلمو قولا بغیر الذی قیل لهم
بدل کر ظالمانو قولا ویری چی زدت کم ویلی شویوا پا بلوانی چی نو ویلی شوی پا بلوانی چی زدت ویلی شویوا چی زدت ویلی شویوا داغین سوی پا بلی بدل کر. یو مطلب دویم دا بدل حمل آر المانا دی یو شید چی بدل کن داغی پا اوز بلخ لکنا خبر آر اگا دی پری خون داغی پا دی بلو ویلی بدل بالی را دی روسمان فبدل الذين ظلموا قال الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم ظالمان ويسروا قلوب فلا بلاغة يطير شيوا نار افريقوا درهم بدل حمل المعنى فمعنى دا خضباني بدل فعوض راضي نچه دا يوشه موركو نمانسو چه بل مواغس فاخذ الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم نواغستو ویل سروکو ظالمانو ده خبری بلا چویل شویو دوتا اغی پریخوا و بلی بذر کنو زیاده او کنو فجعالا الذین ظلمو قولا غیر الذین قیلهم یداب تقدیر دی فبدل الذین ظلمو وقالو قولا غیر الذین قیلهم بدل که ظالمانو سی بذر کن تفصیل رکو ویل سروکو بلا چویل شویو دوتا ده طول مانو مطلب تشو چه بدل پخپل ظاهری معنی نده مراد دلتا کی بلکه بدل سر محضوب ده یا حمل على المعنی ده دا ایت سورة العراف کی بیارا دی که دلتا میردون حالتا وغیرو تب خیاجت نفیدی دی دی ایت مطلب دیرو عالمانو ذکر کرده پا دی طریقه معنی چه کم ما ہوگی و در طولو نزیاد بہتر او لن پا مختصر طریقه معنی علامه حکبوری ذکر کرده املا ما من نبی الرحمن دا کتاب دے اڑون مولا حکبوری اڑون دو او یا کتابونه یواز یا پر علم تفسیر کی لکھے علم قرآن کی سو لوی و سو والا عالمان دا سی وی املا ما من نبی الرحمن غط یو جل کی پوڑو وڑو دو جزون کی مخی نپیدا کی اس پاکستان کی مکار دے لاغنا لمفسر القرآن عنو دا قرآن زکون کی خودون کی لزاق کتاب نبی فروائی نشکی دے یعنی ضروری کتاب دی عام اگر بے طلو والا دغزی کرکڑی تفسیرونا اپلان روبانی نیز دینے دی املاء ما من نبی الرحمن دا علامہ و گلبقا اکبوری ویل سروکو ظالمانو دا خبری بیداغن چوہ شروع تا تبدیلی پا اذکارو الہیہ و کوکڑا نزد راولی گمنگا پا زیادی کون کمانی کرکا جنازا دا غیب دا طرفنا پا سرب داری چوو کولے بیدینی امیشا رجز اغا عذاب تو علیکی کی جو عافو منہو چی دا غین سرے نفرت کی تو برا غلی سوک تی نفرت نکی تو خیر پی نفرت پی سوک نکی زخم پی لگے درے دے کرکا تی نکی چارا تی نکرکا نور دی و پا زید دی که پی لوی راند لگے درے او زید خراب شیدے بیاو تو سوک کتے شی نیشی کتے یادا چی زکان پی را غلی دے چی بلغوی زیاد شی دی اکا غارا تازکینو دن خرشکاری خیجی اکا ایده غارا تازکینو یو توغنده توغوی او تی غردهی نو بل سلی لیتی نکر کور شیخ مجلس کی دیتا وی دیت قسمتا وی رجز یعافو منهو چه دا غین نفرت کولیشی و کرکتی نکولیشی اللہ پی دا سر عذاب طاعونی پی راوس زیبا دا نکیده و ببتی بیدی سرابی و باد سخا دولی بتی نتلی اللہ پی دا سر عذاب رو دیو بلنم نفرت کو بیا. دا چی ذکر کی بدلی راوستا پا دی کلمات کی تبدیلی راوستا نو دول سزا ویلی دا یو سزا ویلی ذکر کی الذین ظلمو نمیو لکی خو زیالیمان دی زیادتی کون کی آدوی میں ذکر کری دا فانزلنا علی الذین ظلمو بیرت زیالیمان ویلی سزا ویلی بیلی اللہ رجزم من السما عذاب دا نفرت و ذکر کی ولی دا عمل دا کر کی کر لی دا نفرت عمل کرده دا اللہ دا خون مقابل که خپل خونو مقیتا کرده او تلورم نمبر لو بما کانو یفسقون امین عزیز سیمراج امین شای بیدینی کونا سی بادر کرده دو تویلی شو حتوتون ویا حتوتون این دا کلمه یاد دی هم مانا وی دو دا غیب دیوانی شروع کن حبتون حبا دانی دی اسکلی که دانی دی غنم دی روجی دی جوار دی دا بوز وڑو و میده کوبا تا کوبا پا خوبا و خوبا سریع من نسلوالا لزرس خواه کرده اوز با چی تری وو حبا نسال و حبا
وارسان غلاو دانی نغلی دانی غفتل نروانی یاد حتتون پدی بانی حبتون وی حبتون دانی وی نکم کفری کرده دو طویگانی پا حتتون کی اگر یوی پدی بانی اگر طویگان پدی بانی پیرا والا حبتونی کلده دو تکی اگر دو دو یو دیکھ کلده اتو دو کپر خبرم ندر نکم ظلمی اوکو بعضی علمانوی چی اگر حنتتون کو نون پکی زیاد تو نون دو غنی پکی زیاد تو ده حتتون سر نون دو غنی زیاد که قاری سی بود نو حنتتونی چی نجور کن حنتتون غنم بو غرو غنم اوز پا غنمو وینو زلو پوری دقا شوی مصر کم غنم ندریو اتا روز پوری بیا غنم ندی دیروز پا غنم وینو او بیو خرو حنتتون ندا کم کفرو اصل خبر دا چه اذکارو کی توقیف دی یعنی ذکر با آغا وی پاگا طریقہ بھائی وائی پاگا زی بھائی وائی پاگا کیفیت بھائی وائی چپ کم بانی تا تشدید کو دے اللہ رب العالمین دو تا دغا وقت کی دغا دے مناسب ذکر حتتون وائی لے دو دور کی دو بل لفظ بانی بدل کا اگر کدا لفظ وائی زال شخصا ناروا نو گناہ نو خوب زید ذکر کی اگر آواز دے وجن گناہ سے تبدیلی پا اذکارو کی راوز اذکار توقیفی دی او دسخانی تدن نکیگی نو پیغمبر علیہ الصلات والسلام ذکر خودل دی بسم اللہ ہوا ہے بسم اللہ تو سروا اعوذ باللہ من الخبث والخبائث چیر اعوذی خدا دن نکی دور نمک کی چپ اخ پا دن نکا چیر اعوذی نخیخ پر اوبار کا او بیا ہوا ہے بسم اللہ او غفرانکا ہوا ہے اللہ معافی دے وارم دا ذکر دی وقت خود اللہ او صحیح ذکر اس دا ذکر تھا جماعت پتن نکی دو کی شروع کی بسم اللہ او دا چانتا اعوذ باللہ من الخبث والخبائث دا شیطانانو اشیطانانو جنکون پانا وارا او جماعت کی بدن نکتا نکی نو کم ناروالی ناروالی سے ہم کی نشے گنا او پیغمبر علیہ السلام دا ذکر بلد خود رہے دل تنجے خود رہے پا دیدے دیدے ذکر ویل گناہ دے ناروالی تبدیلی پا اذکارو کی داد توقیف خلاف دا اذکارو کی توقیف دی کم کلمات تینا کلمات یو کو ترجمہ دا آجی سنگے کئی یو غیر منقول کلمات کی ہوئی یو منقول یو منقول بس صرف آگا ہوئی او پا را تیرے قبر دو اذکار بدل کرد بلتا پکی تراؤ مندل اللہم انتا السلام و من کس سلام تبارک تیازر جلال و الاکرام ذکر دی اور دو بنی اسرائیل افشان تدا ذکر بدل کی ربنا اللہم انتا السلام و من کا السلام پسیت سلام نورم دلیو شیدی نا الیک یرجو السلام حینا ربنا بسلام ادخلنا جنت دار السلام داد سلامون ازوی چیت سلامون اٹولی دیر کرا وان کر نا داد تسلام راوی پیغمبر چکم ذکر خود اللہ غوا آتا لی قمانی تاک یو شی روح نده پری خود ده فبدل الذین ظلمو ندیده غزالیمان او بیا انزلنا علی الذین ظلمو رجزم من السما دی ظالمان رو بانی عذاب ده اللہ راشی بما کانو یفسقون بی دینی که امیشا برحمت که ارحم الرحمین ذکر ده سو زیونو کی من قول ده او بیا داغی مناسب زیونو کی که ویغان سو گناه پا کی نیشت ده نو پا عرضه کی دارا دن نکرده آرت چکی خواہ برحمت کے الحم الرحمین سڑی مند کو نروس دعا کولا نہ دعا کی ہوئی ربنا ظلمنا انفسنا وإلم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین برحمت کے الحم الرحمین دا ویل روادی دی سر ستاپ مہربانے بانی شبہ منگ دتاوانیانو نا ستاپ مہربانے بہنے دی مہربانو مہربان دو کفر خبر دو کفر سواب کو لاپرے دا خطر پہ کی تو کفر دا برحمت کے ارحم الراحمین دا اس دا تر کی دے عرض کے رحمت کے ارحم الراحمین دی تو گور را گوری نا تبدیلی پا اذکار الہیو کی دا ناروا دی کپا غلطی اکڑا نو غلطی معفو دا قرص دا دا ارادی تنی کی اگر دا سواب کار گنی ذکری گنی نو دا بدات تے حرام دی گناہ دی اللہ پہ سزا اور کئی دا سزا دورا پدی باندور کرے دا بما کانو یرزقون اتم نعمت من کی سزا ذکر کلا یاد کا چکر ہوگو سوال کرو دوباران
موسی علیہ السلام نو پاره قوم خپل نو مونږه سوالو مانه از استقا کړه چې وګوخ تی راه موسی نو پاره قوم خپل دعا کړه الله باران اور خیر سوکړه دا شګي الودي میدان دې ګرمي ده الله سوالو مانه وایمږه دا او وبې وګوختي الله یې زو بدر کوم فقل نضرب بعصاك الحجر وایمږه دا او پم صاحب یې دا غټا ال دادی یو گٹا تو خوچ دا گٹا ہو یا جنس تے او پو پم زبانے دی او گٹا یو کمرہ دی ہم سارا خلاص کا بیاز ما قدرت گورا نو دو والا الحجر دی دے کہ غلے شا کلام پاتی دی سمانا فضربا فن فجرت من حسنتا عشرتا اینان روان شر دا گینا وہ یعنی دورس چینی پی جندلی و آرے دائی چینک پر او گزر ویلو میو دوتا سکائی در روزه اخرائی او اسکای در روزه در ابنا مگر در ملک در اللہ کی روانی که انکی پر خلاف در پیغمبر او بنوی ختم شوی وی گت او ووا گت او ولا یوزل یا دولست زلا دولست چینی تن روان شوی اول زیونا خوالیشو تاد که شروع رو زیاده دی چینی تن جور شوی انتظامی مسلا موسی علیه صلاة و سلام تقسیمو که پچه او غار دولا دا چینه ده دو دا خسنه دا چینه ده دو دا خسنه دا چینه ده دو دیو بل کدر تمانه نیچه که ناروا نو بی انتظامی رازی گان برازی منگی با جنگی یو بر سر با گور مسکور رازی نچه معلوم شد چه ستاسو دا غلا دا دو دا نو اختلاف بختم شی جایز ده دا گول جایز بلکه بهتر دی انتظامی مسئله ده دا نده چه دا قبل چینه نو بناروا دی غرد قوم شریک دی انتظامی معامله باندې امر وکړي چې دا طرف به بنی دي ته به څوک نه دي نو به تصاروی دي دی بل ته بوزو څاروی هم آزاد دی سړی هم آزاد دی کال دو درو پور نو صحیح ده کنه هغې ته تلل بیا جرم دی ګناه دی شرعان هم ګناه دی عرفان هم ګناه دی جرم دی چې ته سزا مناسب ورکوې ورکولی شو ده ولې بې انتظامي راولي خو زه خپل خیر دپاره دا کار کوو نو کال دوه درې پس هغه آزاد دي بل طرف باندې نو صحیح ده دا کنه د خوړ چینې اوبه دي تقسیم یې کوي در ټولې دغه تقسیم کوي ګنټه بستای نیمه ګنټه بددی دا بددی په دې ترتیب باندې دا نه چې هغه بل هغه دیوالو کې نه کو پر دیو کو خو به انتظامی دی راوسته کنه شر به جوړیږي خلل به راځي نقصان به تینه جوړیږي نه دا کولای شي دا ځله مسله ده هغه مطلق بندې راوستل او حرامې ګڼل دا ځله خپل مسله ده او دا ضروري چې انتظامی مسله نن به د خدمت پیرستای سبا به د خدمت پیره دی په خدمت کې د ډوډۍ راوړو به پدی ګولې به پدی لوخې لرکول د سرخوان لرکول دا به پتا باندې دا نه ده چې بل لیکي نو ګینې نه روا کوي یا په ده باندې جو فرض یې په بل نه دي انتظام هم دغسې دی کار بله جوړیږي قد علم کل ناس مشربهم ویلې مې دوته خوره سکای وبرزق الله عمل کې فضاظ مکوای ګټې نه دولس چینې روانې وي خلق گزارا سر دا نعمت چاو کا العیون المنفجر اللہ کا ات نعمت چنا اول نعمت بیان کرو انجام من فرعون دویم نعمت انجام من الغرق درم نعمت عفو دا شرک اصلورم نعمت ایتاء الکتاب پنزم نعمت عفو عن القتل شپگم نعمت باس بعد الموت احیاء بعد الموت شپگم نعمت وم نعمت ظللنا علیکم الغمام انزلنا علیکم المن والسلوى اتم نعمت از استسقا موسی لقومی ات نعمتونی ذکر دا ولی گنی دا توپی نا دا هفته تو روزی دی و نعمتونا روزانه دا اللہ نعمت روزانه بیا چو پسی بل راضی اتمانو دا بیاد سرفی مانا بیام دا اللہ نعمت تکرار دا نعمتون دا اللہ تکرار دا نعمتون دا اللہ صرف دا دی تحسین سر دا برد دا غٹی ذکر که تو دا غشان تا دوی صداگانی ذکر کی یو صدای ذکر کری دا پا تبدیلی دا اذکار الہی یو باندی او اغدا دا دوی ما صدا ذکر کی دا اس پنا شکری باندی یاد که چوریو تاسوی موسیٰ چرز غم نکو منگانی تینگی گو پیو قسم خوراک ورا کویونو دو من او سلوا دو چیزونه دی او قسمی یو دی کنه ساو مغره ما خامو مغره زغم نشو کوله منگا برداس نشو کوله نشو تینگیره منگا پا یو قسم خوراک
یو نو باندې مولا نور ته پکار دی سدل پکار دی سوارو کرو ته چرو باش مونږلا آت چې زرغونه یزمکا منبق لیا انسابونه وقصتا یا او جنگوڑی تری بادران و فومیا او غنمی و عدسیا او چنی او بسوریا او پیاز دا چیزون او گوختا داو تا سمالونو دا زمیدارو دا فرعون کنن کانو مزارعین ری فرعون و آلی اغو پی زمیداری کولی دی قانی کولی ناغو تا دا چیزون معلومو دا طول دیسی چیزون ای چی دا کان طول اسمیشتی یو ختم شینی بل با پسی کری طول ما برسا کشی رم بی پلاسی او بڑی بڑی راک کلی کمیل پڑی وقت کلی او بکای با یا با گوڑ لنو که گنده گوٹی برا رکای چنا طول من روڑی کده راوڑی نو پیا پچی ده براوڑی ده غرمی روڑی او بچی که خوی جوار روڑی شمولی بای ده پیا دو پانه ده سارا ارا با خوی او شکر با باسی ده خلی نمی سا دوری دی پا تولوری با داری دو دقش او ده مشیرو کنا نو بیای گوخته چیر سارا پا تولوری داری ده غمبی و سخی ایا کشی بیلو سخی ادا چه غرمه سره سره شیز جوان روڑه و شملی از پیاد و پاک تینا سره چاپی رکی ایاد مولی تنگره سره غرب تینو باسی خوک بولی سبحان الله و بحمدی دو تیازو کانو مزارعین علی فرعون نا غلصون خرسته زنو بیا غلطو گوختو نیکون زمونگو خونی حیاتی بی غیرت کاری کرده دالکه تسلح پیا خواری از تو مرسم شو انو غاره مولا دا پکاری دا پکاری نو پا کتر روان دیده تو ترقی معکوس ترقی تنزولی ده خون پا کتر روان دیده خون پا پوتران تاس و نور تکم دیده ما نو سلوان مولا نور تراکا نو نور سلوان پا کتر روان گرد یعنی داره لپا کردی چی دوی ترخونو که پردی صحاب بین رزیده خوالو دای چیزونه دیده جنه گفتو داوم و تفسیر رحمان ولی زکر گفتو منو سلوان ده غیب مراتلو دا اللہ دا مرزان خوا وقت پی نلگی دا گراو پا کیتا نو فراغتو دا دین کار تا بنا دا اغا الهی نیمتونو نورانی نیمتونو طیب او طاهر نیمتونو ادا دو نفسون زلیلو زلت بانی غرشیو ارضی و سیفلیو نو میلانی ارضی سیفلیو تا گو اخلا دا الالارضی وطبع حوا او دیو جن شیطان ویلو لو زینن لهم فی الارض من صلوا سماویو دا غیقیو تا زینت نو وی زبولا زمکه کی خواهش کردم نو دیووی که زر کشه بیلوی پته وی دوریوی اپیاز وی اداشن تا بایدانگوی و ساگونوی دا لوی لی سوکی سوری شوری پا بوکی اپیای و راک که یا ویخی پا جام که پروت یا بل بو بخولو کی نو دا راک که دا چیزونو تو زکر یادو دا دا غود تا بیستر راست نرات لراست صفراوی سلیل حلوه ورکوه نزلی شیگی صفراوی سلیل تریخ شی چکنی تریخ شی نارند ورکوه نتاب اللہ ورکلی در بلالی با پکت بایدر شروع شی از توقانی برا طولی که سخصیم پا دا صفراوی مزاج گردی دلی ندیو جنه دا چیزو نگوختا وی مکوه دا معمولی شده اتستبدلون اللذی هو ادنا باللذی هو خیر اخلا تاسو غواره تستبدلون تطلبون بدلا پا آغا تمانی چو دیر معمولی دی معمولی دی آغا با بدل کی اخلی آغا خیر چی آنا دی آغا پریدی وینا سیبا دی ضرورت دی منتا موسیٰ علیہ السلام دادی که غلش هو خیر نو غلش دی موسیٰ نمانلا فدعا موسیٰ موسیٰ علیہ السلام دعا کروا اللہ قبولک فاستجبنا له ذلك فقلنا لهم اهبطوا مصران دا دمرا کلامی میند که پریخه ده فدعا موسا فستجونا نهو و او قلنا لهم اماو تولو احبتو مصران لا شکری دوست خار دلار شای کش شای دی کدی دوستو مطلب دی دینا لار شای دلتا خو پناز ما ساتل ای ستا پناز ساتل خوغنو نو کش شاست لا شکری ده اوالتا که مدوری دی قانی کوا پتی کوا ایو تاسول آواتو که تاسول اختری دی یا مانا داو چې جهادو که کری تدن نشا پتی دی زمکی بیا پکی دزال با خونو که کارسو جو پکیتا کنی او تو پلی شبودو بانی زلت خواری والمسکنتو غریبی فقر فقر و نو زلت د جسد او فقر د قلب د زلو زمیدار طول مرزوری گی از زلو گیده که دو پتی که لفت جوارو
دول استاتیو شیر چا ما انرمان دے دخشل تاتیو شوینو نوچی شیرو شن دے بوی دیر شوی دیر طول مرفار دے دے پی مولنو چا شکر دے دوم رای راکلو اللہ ستالی روی احسان دے والمسکن فاری غریبی زلت زما دے قانوی غنم کمو شو دے کار که مای سو شو وی شپار استاتیو شو کسو شو نو مای وی کرلی دی تو وی سوار را دوائی امید خروز بیا در طوال و دورانه در اشپار استاتی در کتای در لکشی ویلا سیبا پروس کاری دیر شو نما ویده تا پاره تیلی کلی خوندی چی پروس کاری تم رشی ها مروانه در نوز در کهی خود چی در طوال و دورانه در اشپار استاتی در کتای در شو کارو باسا زوربت علیهم الزلا والمسکن اخواری غریبی بیده بیده ما در پلار پاکی دوم رشی وصله بوشو اگه زرزه بوده اختشو دو پا غضب دا اللہ طرف آپ صرف دا دی کانو یک فرون بی آیات اللہ او چی انکار کرو دا قانون دا اللہ دا حکمون دا اللہ انکار کرو کن دا دی قوم تذکرہ صورتی مائدہ کی ذکر کی او دخولو الارض المقدسا اللہ تی کتب اللہ علیکم وی اذهب انتا و ربکا فقاتلا موخ و ازان شکولے تا و رب دیو جنگی گئی جہاد نمون کر جہاد تا تیار نشو یک فرون بی آیات اللہ او دو وجلو پیغمبران نبی نے کہ طبیعت نے خلاف آ گئے صبر دبانو دو بڑ کو انبیاء وجلی دی دا انبیاء والی وجلو تو سبب دے بارے کہ انکار کیو دا سن اللہ ادا ہوئے کہ ما اصو و کانو یا تدون وجلو پیغمبران خلاف کول دینا تو سبب دے کہ انکار خلاف کو انبیاء او چ جاتے کہ ان کے خلاف کو او بس کول نہ سر بہ وجلو زکریا علیہ الصلوۃ والسلام یا کڑا یحیی دا اختر پر دی لال کرو بادشاہ لال کو وی لو سر نکاح دی کی گلور ماخلا اخذ توی دا مولا مرکا نما سود نکی کی جدی تو مر کرے نی اختر پر دی مان دی لال کو یقتلون النبی نے بغیر الحق بما عصوا و کانوا یعتدون او کی جاتا کوئی پیغمبر کوئی تا وردولو دا پاس تے گت وردولو اپ کوئی کی دنا امر اصحاب الرسی و قرون بین ذلک کثیران اور کوئی کی چی پیغمبر ہو رہا ہے صحاب اور رس دائی کری بولے خبر بے علماء نلانا اگو وہ پری خونو چی بے نپری خونو بے مڑی کری دا قانون اسم پاتے انجوز والا چی مانی خوڑی را خدا کر نمانی دزان نبا خبر نی مردو نیکی سو کو پشی تیار کی مڑی کر دے دا سی چی پا اگو بانی گاڑی دن گولی وقت دے ایک سیدانو شا شینی اگر کری اگر قتل کول رو پایر دا کر کری بما اصو و کانو یاتون دو چیز یاتی کول یا نو ختم شلا اتنی متنا دو سزا گانی سزا اولا پازکا و بدلول باندی دویم سزا پنا شکری دی نعمت دا اللہ بانی نعمتون دا اللہ نا شکری و کلا نمون لفیاز پکار دی اگا اوشو او زدی خاتمہ دی کر کئی ترغیب بلر ایمان پر نم خلاصی دی نشتی پر دی نشتی چوی زمان شناختی کار که اسلام نکل دی زم مسلمان زم افلار مسلمانو زم موز کم پدینی چه چه یهودی و از یهودیم ده موسی علیه السلام منم تورات منم پدینی چه چه عیسایی و از عیسایی مغم منم نجات پس ده ایمان و عمل صالح که اغا پا مسلمان قوم کیو خلاص ده که اغا پا یهودی کیو خلاص ده که اغا پیرنگی کیو خلاص ده ایمان و عمل صالح نو پا یو که نو اغا تباه و بربان ده اتنان چه ایمانی یعنی ده قوم و اغا تو یهودیان ده گردی دلیو دین تا والنصارا پرنگیان والصوابین و تون کی دیو دین نبلتا هر دور که دشتی دا دیو دین نبا خلق بل دین تاوت بل بیو مانا نو تش پا دیو تو بانی دغانش جنتونا بلکه پس کول بانی صوابین یو قومو دی ابراهیم علیه صلاة و سلام دی زمانی دی نوستور و تعظیمی که رستو مپاتی در خلق و سخه اسمانی کتابو دی پیغمبرو تاو منره دی او کنا چاچی ویلی چه دو پیغمبرو دو کتاب وو ناغو تا اهل کتاب ویلی نو اینکا و سر جایز دی خدا غستلی زبی های جایز دی کتابیانی فرد کردی چاچی ویلی چه دو کتاب نو دا اسمانی دین تا بجار دی اگر مشرکین دین نو سر نکاح کی گی انه زبی ها جایز دا دا حناف و فقه که خپل دا دو قول دی دا دو قول بنا اختلاف پا دی ماخذ دا مسئله دی چه چوکوی کتابیان دی نوی دنوی کتابیان چون نکاح جایز دی زبیحا چوکوی کتابیان نو نوی جایز ندی نو از صحابین دنو سورو تعظیم کون کی صحابین دو قسمو یو صحابین مشرکین یو صحابین حنفا مشرکین صحابین یونانیان
مشرکین او صابئین حنفا د ابراهیم علیه السلام تو سلام منون کی دا خلقو صابئین پنم مانی اما مانا اکرا اصابئین و تن کی دیو دن نبلتا دیو دن نچبلتا و دیو پنیت دا خیر دی کنوی دا منم دا غی کی خیر دی تش پا دیو تو اپا دینون کی خیر نشتے بلکہ علو را دین آمن باللہ والیوم الاخر ایمانی پا اللہ پا رضا آخر سنگ ایمانی دا مخیج تا سولو سو اپا قیامت ایمانی لکا چمولو سو عمل نیک کئی تو پیغمبر السلام طریقہ باندی نزول دی اجری رب سخی نبی سیر پا زبای نبغم جنشی یو قسم ختم شو اتن یمتونا دو سزا گانی تا تمی پا ترغیب گلل ایمان پا دیستم نشو ندویم نمبر خبر سر شروع کی پا بیان دا قبائی خبانی.